احترامونه احترامات دغه محل د ګورنمنټ سپیر سنس کالج په ګراوند کې ولاړی بغزاده دانش صاحب را سره دی احمد سید صاحب را سره دی امیر نواز صاحب دی او د سنس کالج سترګه زبیر احمد صاحب هم را سره دی نورمال چې د بغزاده دانش نه بده تلو تلوګي یو سو خواګه شیرونه واورو او ملګرو بګوري دغه ټیم بګوري په سکرین باندې چې د عقیدې په ورېښمین تارې تړلې نه وي مفتی نو موږ هغه دوستی هغه رشته ماتو نو تاسو سره به زموږ دوستي چې دی په ورېښمین تار تړل شوي انشاءالله صحیح ده نو تاسو راته دغه پیش کوي سلمان انور صاحب هم راغلی ډاکټر سلمان انور صاحب ډېره زیاته مننه داسې ده چې زه بهرحال یوسف د ته ووایم چې خدای راستي خراب شوي خدای راستی خراب شوی زندگی خراب شوی مخکی لگ لگ خوا اوس بیخی خراب خدای راستی خراب شوی زندگی خراب شوی مخکی لگ لگ خوا اوس بیخی خراب شوی او د دیدن د پار نه دا ملنګی خراب شوی د دیدن د پار نه دا ملنګی خراب شوی ستا د ذکر نه خالی دا شاعری خراب شوی ستا د ذکر نه خالی دا شاعری خراب شوی اوس مخوند یاری نشته اوس یاری خراب شوی ډیر مننه شکریہ ڈیرا مننا شکریہ جزاک